پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور لخوا خیبر پختونخوا کې د روټې په نرخونو کې د 15 روپو کمی اعلان شوی د کوم چې اعلامیه هم جاری شوی دا اعلامیه کې ویل شوی دی چې د 100 ګرام روټې قیمت 15 او 200 ګرام روټې قیمت 10 روپۍ مقرر کړی شوی دی د خلاف ورزي کوونکو خلاف با سخت کاروي کول شي په دې حق لا د خوراک صوبای وزیر ویل دی چې د خیبر پختونخوا حکومت ولستا د ریلیف ورکول لپاره عملی ګامونه پورته کوي او ځل بیا د خیبر پختونخوا حکومت د ولس په خدمت کې وړاندې راغله دی دین وړاندې د پنجاب وزیر اعلی مریم نواز لخوا پنجاب کې د روټې په نرخونو کې د 100 روپو کمی اعلان شوی او د روټې نوې قیمت 14 روپۍ مقرر کړی شوی.